چې په مسلمان قوم حکومت چې دے اغا صرف او صرف دا اغا چا دے چې څوک په قرآن په پاکستان کې 52 کال او شو 52 کال په 52 کال کې یو جل صوبہ سرحد ته خودلې شوی او د مفتی محمود صاحب د حکومت یو جلک په کوم ورځ چې ته قسم اغستو او خبر اخلاص شوه نو اخبار والا ته تپوس کو چې ستا حکومت کې لومبه کار بسئ نو مفتی محمود وی لومبه کار به زما د حکومت دا وی چې شراب به زما په صوبہ کې شراب به نه کوټ او پتلون به دا انگریز رسم دے سرکاری لباس پا دفترو کے دا لوی لوی افسران چوس کمیس پر تک کے راضی دا دے مفتی محمود برکت بیائے پا بنگلہ کی حکومت بچے کولو مازیگر منز بچے ہوشو پا مسالہ بے مخ راو گر دولو پا صفونو باورتا فائلونا کیخ ویشو او حکومت بے کول پا مسالہ بان دا یو جلک خود اللہ پاک دے بیا مفتی محمود غندے راجوندے کی دخپل حبیب پا خاطر او پا پاکستان دے اللہ دا دی بیدینو نمون خلاس کی زما عزیزانو دا سے دغلا پالیسی اختیاری کی کنے لگیا دا چے زدر تسو ہے دے وجنا دا یا اٹکے پا دماغ کی کیے دے چے کم سے دا عالم دا قرآن او دا حدیث دا عالم یا حکمرانی پا یا ملک باندے نمانی دا خلق الٹا وئی میں جنازی کا وئی او میں نکاون ندی نکاہ سم ندے شوئے تب پیمان کاری سے دی خلق نکاش تب ہم دو ذرا تڑ گی یا دو جنازی کی گی اس خر پکٹ کے سم لوا ما ورتا ہو دروا او سلور ذرا اللہ اکبر ورتا ہو مزا جنازہ ہو سر یعنی خرب ہم جنت وہ کنا دا ٹول سنم دے دوی جا لگ ٹول گل بہار خلق دی بے جنازو خف کرا قسم پا خدا کا پڑھو کی دی دا دردی جزد پا خدا تعالی پا جرگر آگلے ما دا دلچ دے ہو بکا با ایمان در پلار روانم مدرسے تتلما یو کابل ملاو بڑا گندیو ما تل مولی صاحب مولی صاحب مالا ویل خبر آورا سچل دے ویلی خبر خوا آورا مال تا سر از خبر نکم تا غور دے دے اجڑا جنازہ کرے دا ویل راشم پا دے دی پویو ویل پا خدا قسم چاگا خو اجڑاو زچ دوگونو تا گوتی کم نو دا اللہ اکبر پا زیداویم چی یو من بوس و پاروا دا دی دون تاسو پا زڑکی چی زما قدر نشتا او ما تا چنے منے وے دا طالب قدر ستا پا زڑکی نشتا دا قرآن دا طالب نو ستا قدر با دا خدای پا دربار کی وی وی با یا زکا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ہوئے اما پا دی بتا خدای بخی واو رئی مولانا عمر نہ تپوسو شو چھ خضا و بچی دی مرشو پا بمبارائی کے اغیویل دا خو معمولی خبر ہوا دا ٹول زما بچی دی چھ دا شکر دے چھ زم ور سر شریک شو او دا غا ورزی پا انتظارم چھ زما پا سینہ با گولے کلن نو ایمان دیتا ہوئی دا افغانستان گن دی ایمان با پیدا کئی دا ببر سرونا او ببری گیرے شل کال دروس سرا سال بیا لیڈرانو اسا کول لیڈران ہے دا صبغت اللہ مجددی پکور کے دا نہ ہمارا لیڈران مفتی محمود را جمع کر سردار عبدالقیوم پکے ہو نوابزاد نصر اللہ خان پکے ہو زور سراؤ درے گینٹے باسو شو چستا سخ پلو کے والی ورانا دا کورم وران شا پلو کیم والی ورانا دا درے گینٹے پس دا پا دے نتیجہ ورا سے دا چی دا دوی پا دے کی اختلاف نشتا چی دا کابل ندی روس اختلاف پا دے کے دے چھے دا ظاہر شاہ پا تک تاسو خیال دا اختلاف پا دے کے دے نو یو پا کی ماتے ہوئے چھے نا تپوئی نشوئی مال تپوئی نشوئی زس جاہلی ما واللہ کبل اختلاف چھے دا ظاہر شاہ پا تک بسو کی پا پاکستان کی بل اختلاف شتا سوا دے دینا چھے پا دے بسو کی نی تکوشو ٹٹو مال راکا تکوشو ٹٹو مال راکا نہ دا ملک غمشتا نہ دا دین غمشتا نہ دا اسلام غمشتا نہ دا مذہب غمشتا ایا وہ پا لندن کے ناس تھا دا طالبان خلاف بیانو نوار کئی جس پی پی بوش مشلاس ہوئی ہو سار لچے دے طالبان خلاف جدے بیانو نوار کئی اختلاف پا دے گی اس کابل کی ولی طالب خوخ نہ دے چی کابل ہم دا ظاہر شاہ پا وقت کی دا زنا آڈا ہوا وکنا دا زنا آڈا ہوا دا لندن انگریزان بدل تا تشیدو لرات لے اسم آغا گن چی راغلے دے ورشی پا یات آباد کی مازیگر تماشا ہو کئی چھتا کنا ملا عمر دام اکڑا
چه خضبا اوچت پند والا پیزارم نپخت دے کے آواز دے او د خزی د پانے آوازم عورت دے تور شپ کابل کی او گورا دارو د پارا بچر تا خضا پا بازار کی اون پاکستان شریف کی او گورا دا غدی کنے دی تور ورطا خوش آلے گئی دا غد چل بے کری دا غد آگا با کئی در تا چه دو سا چر تا گر دے دیکھو را دار دول ملک آرمی سٹیڈیم او گورا کوچی بازار او گورا شفی مارکیٹ او گورا دا خار کے دا کوچی بازار او گورا دا داوری دو خبری نکو قسم پا خدای دے قسم پا خدای دے زما مرگر ہے دے ما نزیاد بوڑا اس پین گی یہ دو خزی دکان تا نو چا غیوی چی جوڑ مریضان دی چی دے اور پسی ورن نو تو لان دی نو خکارا بازار لگے دے لے دے دے اتمت نو کم ملک چی دے سینا ڈی پوی اگا ملک بخورت گوری نن کابل دا دے طول مردارونا طالبانو پاک کرے دے انشاءاللہ ما تدا یقین دے ما تدا یقین دے چی اللہ با دا کابل امداد کرے کم اللہ چی پا غزوے احد او پا غزوے بدر کے پا ملیکو بے خمسط آلاف من الملائکت منزلین امداد کرے ہو اگا اللہ بے پا کابل کی ہوشوے یو ملارا تا پا ٹیلیفونو ستا کیسٹ کے میں شیر آورے دلے ہو چی تو تیر آزماؤ ہم جگر آزمائیں وی مونگ امریکی توائیو چی تو تیر آزماؤ ہم جگر آزمائیں تا غش ہے رولا و مونگ بسینا در اڑان دی کہو دا اسلام دا پارا او دا نونن پاکستان تا پا کلاو مٹ دا طالبانو مرگرتیا پا کار دا او کدی دا طالبانو پا مرگرتیا کی سستی کئی اللہ دی دا عزیزانو اس دیر خلق دا ہوئی چی طالب او آغا حکومت کول بازی خلق دے طالبانو تا چنی منی ہوئی چنی او حکومت کول پا دی پورے یو خبر آو رہے اول خدوی تدا ہو آیا چی خدایم حلاک کا چی حلاک شئی یو دا انگریزے طالب دے او یو دا قرآن طالب نو کم سڑے چی دا انگریزے طالب پاتے شوئی آغا خو پا ملک باندی حکومت کولی شی او کم سڑے چی دا قرآن طالب پاتی شوی اپا ملک حکومت نشی وائی زد سوی ہم دروغ ہم دا انگریزائی طالب چی دے آغا خو حکمران جوڑی دیش او کم سڑے چی دا قرآن او دا حدیث طالب دے آغا حکمران نشی دا زلیل بچیا ستا او زما پا ابتدا کی مورم یو دا او پلار موم یو دا بی بی حوا ستام مور دا او زمام مور دا آدم علیہ السلام ستام پلار دے او زمام پلار دے نو ما او تا دا یو مور او پلار اولاد ما قرآن ویلو زد ملک حکمران نشم جوڑے او تا دا انگریز قانون ویلے دے تا دا ملک حکمران جوڑے دے دا تا سو گو رہی چی اللہ پاک دا دین دشمنان او دا اسلام دشمنان پا رنگ رنگ تباہ کری دی حلا کری دی تاسو تماشی کر فرعون سلور سوا کالا دا خدای دعوی کر سلور سوا کالا او رب اعلا بے زان توی چس تاسو لوی خدای زیب نن امریکا هم پر طول دنیا باندے دا خدای دعوی کول گوار ما یو ٹکے کرے ہو چی روس پا کابل کی پا پیمنار کی دا صحابہ و قبرو ندی دا صحابہ پا قبرونو بمباری کرے دا اللہ بدا روس تباہ و برباد کئی شو کنا پا عراق کے امریکے دا اولاد رسول پا قبرونو بمباری کری دی اللہ پہ دا سے بمباری اکڑا پا امریکا کے بش دے کا خنزیر دے کا برش دے اغم لیوانے شو خزم لیوانے شوی دا طول امریکا لیوانے شوی دا دش پہ خوب نوردی چی دا دے گرس ہو دا دے گرس ہو دا دے گرس ہو اس جراسیم ور تلان دینا شروع شی اگا ورزی لندن نا یو سڑے راغلے ہم آتے سا دوائی روڑے وان وی پا لندن کے دا ملکے پا بنگلہ کے ٹول سٹاف چی دے اگا ڈسمیس کرو ولی ویل چرتا میگین ناوتے ہو اگا غسل خانے تا چی پا کمی کی با ملک الزبت لمبل میگین ناغیوی چیسے نا جدا میگے چرتا اسامہ نہیں ہو پدا بل دے ورن ننوز نن
اسامہ دا ٹولو کفارو پا خزو خطلے دے. تاسو بہو گو رہی قندار نا تقریباً روزانہ ما تا ٹیلی فون کی. ابل عرض میں ورتوی سال دے وی مولانا صاحب تخو الملا سڑے لا تاخذہ سنت ولا نوم باندے با پوئے گے چا اللہ لا خوب نہ ورزی. نو وی اللہ زمونگ پاسمانونو کے سوکیدار دے, نو چا اللہ زمونگ سوکیدار ویخ دے نو مونگ تا دے سوکیدارہ کولو سا ضرورت. وی مولانا صاحب خب بیغم او دکی گو بیغم را پاسو خیال امرا گئی دا دمرا الا گولا چی پدی پاکستان کے دا یا نور ملکونو کے دا قسم پا خدا کدا کابل اگی 24 گھنٹے پدے انتظاری چی جہاد او مرگ دا شہید خوستر کے پٹے دو سرا جنت زیدے شہید نہ خوبا جامیم نہ اوباسے وینو سرا بے خخے پا قبر کے. پیغمبر نہ تپوسو چی ولی وی دے چی پا قیامت کے را پاسی نو دا دا وینے او زخمونا با دا مشک او دا عمبر او پشان بوئی کئی او ٹول دا حشر میدان بیچ دے خوشبویاں کڑے. بیا بدا شہید تقاضاؤں کی کہ یا اللہ ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل. خدایا چی جوندے کے دے او بیا شہید, جوندے کے دے او بیا شہید کے دے, جوندے کے دے او ٹول عمر میں پدی کے تیر ہوئے چی دا شہادت رتبہ ہو. تاسو خیال رہا ہے نظم عزیزان و عرض میں داؤ چی پا مسلمان قوم حکومت چی دے آغا صرف او صرف داغا چاہ دے جسو پا قرآن پوئی گی.